لاند مهم او تازه خبرونه. سلام ستړي مشئ، زموږ ژوند میډیا چینل ته بخیر راغلی. ولسمشر راتلونکي ټاکنو کې ګډون نه کوم. ولسمشر د کوهدامن ولسي غونډې ته خپل پیغام کې وویل راتلونکو ټاکنو کې ګډون نه کوم. له طالبانو غواړم چې راشي او خپلې غوښتنې او دردونه له افغانانو سره شریک کړي. هغه وویل سوله د ټولو افغانانو غوښتنه ده. طالبان د ولس غوښتنه ومني او اوربند یې وکړي. د پاکستان لپاره د افغانستان ځانګړی استازی محمد عمر داودزی هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د سولې خبرو کې د تیرو کلونو په لاسته راوړنو د ښځو حقونو او د بیان پر ازادۍ معامله وکړي. بلخ کې لاس پلورونکو لاریون کوونکو د ښاروالۍ یو موټر سوځولی. د بلخ ولایت په مرکز مزار شریف ښار کې یو شمېر لاس پلورونکو د مزار ښاروالۍ پر ضد لاریون وکړ. دغه خلکو وروسته له هغې پر لاریون لاس پورې کړی چې کله مزار ښاروالۍ د منډوي سړک پاکولو په موخه لاسي کراچۍ او غرفې پورته کړلې. د مزار ښاروالۍ مسؤلین وایي چې دغه اقدام یې د ښار د صفایۍ په خاطر کړی دی. په ورته مهال لاریون کوونکو د مزار ښاروالي اړوند یو موټر هم سوځولی دی. دغه لاریون له یو ساعت وروسته پای ته ورسېد. د ولسي جرګې امنیتي او دفاعي کمیسیون د هیواد امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ دی. لوی لارې ناامنه دي او زیات شمېر ولسوالۍ تر جدي امنیتي ګواښونو لاندې دي. خلیلزاد افغانان دې د ترکیې ته له لوی واحد طرحې سره ولاړ شي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له افغان چارواکو غوښتنې چې د ترکیې غونډې کې له یوې واحدې طرحې سره ګډون وکړي. خلیلزاد تېره ورځ کابل ته راغلی او له ولسمشر اشرف غني او دغه راز د ملي روغې جوړې عالي شورا له مشر عبدالله سره یې د سولې په اړه خبرې کړې دي. ملګرو دا وه زموږ چمتو شوې ویډیو. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ ژوند میډیا چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو ښې جاري.